تنګ د زړونو د هزاره کور ته راشم هی هی د حالاتو نه بېزاره کور ته راشم او خپل بچي راته هم مړاوي مړاوي ګوري تش لاسونه چې د ښاره کور ته راشم په خولو او دوړو څخه جامې په غاړه د خانانو د بیګاره کور ته راشم او د دې خپل لیوني زړه د برکته څه بې قدره بې قراره کور ته راشم او په لیمو کې په ډنډونو اوښکې راوړم ستړی ستا د انتظاره کور ته راشم او تر جانه په ټکرو تیندکونو د جنون په ورانه لاره کور ته راشم په محبت کې مې د زړه د چاودو کار کړی دی ته څه خبر یې چې ما څومره انتظار کړی دا چې اوس خاندم خوشحالیږم دا خو ستا دپاره ګنې ما عمر له ګزران په سورنګار کړی لکه بلبل مې په هر ګل پورې زړګی تړلی ما د الفت په څانګو څوکو کې چغار کړی دی نو بس دغه بند ته زه ووایم اعظم خانه چې دغه ستا احسان دی چې ګیلې راله په زړه راوړي هر ځلې چې راشو نو د اوښکو ډک لیمه راوړي او ما درله د خپل کلي د لارو خاورې دروړلې او ته د دومره ښار نه بې د غمه نور څه او کله چې په وخت د زنکدن کې یاره تږی شم نو ماله به په لپه کې د سواد د سینو به راوړي تا که مې د زړه په دروازې تصویر جوړ کړی دی تا که مې د زړه په دروازه تصویر جوړ کړی دی نو ما دې هم د زړه په آینه تصویر جوړ شپه ورځ مې ځکه یې د یاده خالي نه وځي وخت راله په ذهن د هغې تصویر جوړ کړی دی او مخ خو د مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور خال دې په د پاسه د کعبې تصویر جوړ کړی دی او ما وی زه دې هیر کړم نو زړه ته یې لاس ونیو وینا زما تاله مې په دې تصویر نو بس زه به ته دغه ووایم چې زما د ارمان ساه به ورته سمه ماتېده خندا چې په سرو شونډو د جانان راورېده او زمونږ په جدایۍ کې به جانانه د خدای راز که مونږ هر څه کړی وی خو داسې به کېده او پوهېدمه چې څه غم را باندې خامخا راځي زما چې د بېګانه ګسه سترګه رپېده او تصویر د خپل جنون دې پکې داسې و جوړ کړی غزل ته دې او تره دنیا ټوله زیرېده د انتظار د ورځ او شپو نه راتېر شوی یم مینه مې کړې د څوکړو نه راتېر شوی شبنمي اوښکو به مې پاڼې پاڼې شونډې خوړې داسې تنکۍ د حادثو نه راتېر شوی بلکل ډېر هر څه مې ولید او بلا خلق مې وپېژنده ژوند کې له ډېرو تجربو نه راتېر شوی